د لوی بخون کې خدای په نامه سلام نن یک شنبه د غوی لمړی او د اپریل یو شتمنه ته ده سر کې د څو مهمو خبرونو سرپکی د ملي اواله حکومت د کار مودې د غزیدو په تړه خبرګونونه په تیره میاشت کې 202 کسانو ته د مرګ ژوبله اوښتل د سولې له خبرو وړاندې د اوربند په رامنځته کېدو د علماو ټینګار زورواکو ته د برېښنا شرکت خبرداری او په سریلانکا کې د چاودنو له امله د 202 کسانو وژل کېده زه نورمال رحمانی مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. ستر محکمې د نوي ولسمشر تر ټاکلو پورې د ملي یووالي حکومت د کار موده غځولې ده. په همدې لړ کې د ولسمشرۍ ټاکنو یو شمېر نمایندان د ستر محکمې دغه پریکړه د اساسي قانون پر خلاف بولي. په ورته وخت کې حقوقي شنونکي د ستر محکمې دغه پریکړه په تلوار سره یادوي. وروسته له هغې چې د ولسمشرۍ ټاکنو یو لسو نماندانو د روان کال د غبرګولې له لومړۍ نیټې وروسته د ملي یووالي حکومت د کار دوام د اساسي قانون سره په ټکر کې وباله نن سترې محکمې د ملي یووالي حکومت د کار دوام تمدید کړ. د ولسمشرۍ ټاکنو ځینو نماندان وایي د اساسي قانون تفسیر د سترې محکمې صلاحیت نه دی او د دې ادارې کړنه له اساسي قانون سره په ټکر کې بولي. ستر محکمه ای صلاحیت نه داره که به تنهایی قانون اساسی را تفسیر بکند و این تفسیر سیاسی بشه و قانون اساسی در گروگان یک تیم و جناح خاص باشه. سر محکمه ای صلاحیت نداره که به تنهایی تصمیم بگیره. باید ما کاندیداها، سیاسون و پارلمان حقوق دانا یک مجموعه باشیم که در او مجموعه بحث شوه که چه قسم بتانیم بعد از اول جوزا پروسه که آمادگی برای انتخابات است و در این وقت حفظ نظام است او را به وجود بیاریم به این معنی که ضمانت های باید داشته باشیم که در او حکومت یا هر کسی دیگه سوء استفاده از امکان دولتی نکنه. خو د ولسمشر دویان مرستیار ویلي دي چې د ملي یووالي حکومت 15 کلنه موده د تمدید شوې نیټې تر پای پورې بشپړي. مرجع تفسیر قانون اساسی واضح هست. ما در سالهای 2009 و 2014 هم شاهد بودیم که حکومت های وقت عین مشکل داشتند، اما با استفاده از تفسیری که از مراجع تفسیر قانون اساسی صورت گرفت این موضوع حل شد. در این حال ما 6 ماه دیگه فرصت داریم که تا میعاد 5 سال حکومت کامل شد. بلخوا ځینې حقوقي شنونکي د ملي یووالي حکومت د کاري دورې د تمدید په موخه د سترې محکمې پریکړه د اساسي قانون تفسیر نه بلکې سیاسي کړنه بولي. فکر میکنم یک نوع عجله ای ده که ستره محکمه به خاطر تمدید کار حکومت وحدت ملی به کار برده ای از لحاظ حقوقی و قانونی قابل توجیه نیست، چون اینا اصلا نظریه تفسیری هم ندادند بلکه نظر قبلی شورای عالی ستره محکمه را تایید کردند که خودش یک نوع تفره رفتن از کار اساسی که عبارت از تفسیر قانون اساسی می باشند. د افغانستان د اساسي قانون په 18 ماده کې راغلي دي چې د ولسمشر دنده تر ټاکنو وروسته د 5 کال د غبرګولې په لومړۍ نیټه پای ته رسیږي. د نوي ولسمشر د ټاکنو لپاره ټاکنې له 1.5 نه تر 2 ورځو په لړ کې د ولسمشر د کاري دورې تر پای ته رسیدو د مخه ترسره کیږي. ولسمشر غنی وایي هیواد کې روانه جګړه شرعي او فرهنګي بنسټ نه لري. ولسمشر غنی چې د تېرې ورځې پیښې له ځای څخه لیدنه کوله وی ویل هیواد کې روانه جګړه سیاسي حل لاره لري او نه ښایي چې دوام وکړي. بلخوا دغه برید له کورني او بهرني غبرګونونو سره مخ شوی دی. وسلوالو بریدګرو پرون غرمه مهال له څو امنیتي پوڅو څخه په تیرېدو سره له دې زیارت څخه په ګټه اخیستنې سره چې د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت تر څنګ دی ځان د مخابراتو وزارت ترسوي او شاوخوا 15 ساعته له افغان امنیتي ځواکونو سره جګړه کوي. دا سړی غنمبس برآمد، سړی غنمبس که برآمد دی کنیم اون طرفه که دانیم طرف خاکباد شد، خاکباد که شد ما خود پرویت کردیم، رسنه پرویت کردن خواستیم کراچی ما را بکشیم، دیدن که پرقصه اخیست، که پرقصه اخیست خودم روان شدیم دیگه کراچی های مامان. د سیمې ته د بریدګرو رسیدل چې ډېره کلکه ساتنه کېږي له ډېرو پوښتنو سره مخ شوي. دا زموږ او ستاسو د حکومت د
د تنبګۍ سبب دی او دغه ځکه چې دوی داسې خلک وظیفو کې نه نیسي چې هغه پوهیږي او تکړه وي او د دې وطن او د خلکو لپاره کار کوي. د کورنیو چارو وزارت په دې پیښه کې د وژل شوو کسانو د شمیر له ډیروالي خبر ورکوي او وایي په دې پیښه کې اووه تنو ملکي وګړو او درې تنو امنیتي ځواکونو خپل ژوند له لاسه ورکړی او پنځه تنه نور ټپیان شوي دي. د دې وزارت ویان د دې پیښې د څرنګوالي په اړه وایي: نیروهای امنیتی با قربانی جانشان دشمن نماندن که داخل وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی و همچنان پستخانه مرکزی شوه. آنها را به یک پی دیگر سرکوب کردند و از یک فاجعه بزرگ انسانی جلوگیری کردند. په همدې حال کې افغان ولسمشر محمد اشرف غنی چې د پیښې سیمې ته تللی دی په هیواد کې روانه جګړه تپل شوې بولي او وایي پر عامه ځایونو او ملکي وګړو برید د ترهګرو ډلو د نابودۍ وروستی پړاو دی. جنگ سر مردم افغانستان تحمیل شده و حمله بر افراد ملکی به دوایر که ارائه خدمت میکنن نه تنها علامه شجاعت نیست، آخرین نماینده و مثال زبونی است. بلخواهدی برید کورانه و نړیوال غندنه هم لزان سره دلوده. پا افغانستان که در ناتو ملکی لورپور استازی په یو ټویټ کې د مخابراتو پر وزارت پرونه برید یو ترهګریز برید بلل دی او هغه غندل دی. په داسې حال کې چې افغانان اگر یوازې خلکو ته درد او رنځ زیږوي. د مخابراتو په وزارت د پرون ورځې د برید مسؤلیت داعش ډلې په غاړه اخیستی. دغه برید په هیواد کې د سولې ټینګښت په موخه د شته هڅو په لړ کې ترسره شوی. د کابل د تیرې ورځې په برید کې د لیکوال او له اداري فساد سره د مبارزې ادارې د مخکینی مشر حسین فخري میرمن هم وژل شوې ده. ښاغلی فخري وایي میرمن یې خپل مسیح ته د ډالۍ استولو لپاره مخابراتو وزارت ته تللې وه، خو د ځانمرګې برید قرباني شوه. په همدې لړ کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون کابل کې شوی برید جګړه ایز او بشري ضد جنایت بولي. د لیکوال او د اداري فساد په وړاندې د مبارزې د پخواني رئیس حسین فخري د میرمنې جنازه یې پر اوږو کړې ده. هغه نیا چې بهر ته یې د خپل مسیح د کلیزې د ډالۍ د لیږلو لپاره مخابراتو وزارت ته تللې وه، خو تر برید لاندې راغله او خپل ژوند یې له لاسه ورکړ او کیدای سي د مړینې خبرې د لمسی لپاره تر ټولو بده خاطره سي. دې پیښې د ښاغلي فخري ځواک له لاسه ورکړی او خبرې په ستوني کې بندیږي او یوازې دوه درې خبرې کوي. شهید برای نواسای خود که سالگیرشان بود تحفه‌ای خریده بود و میخواست را به خارج از کشور پست کنه که شکار این تروریست ها شد. د ښاغلي فخري او شمیر خپلوان حکومت د وادوالو د امنیت د خوندیتوب په برخه کې په پاتې راتلو تورنوي او د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د تیرې ورځې برید بشري جنایت په ګوته کوي. ای عمل یک جنایت جنگی یا جرم جنگی بسیار شدید است، به خاطر که اینا در یک ساختمان دولتی که در اونجا هیچ قوای نظامی، قوای نه قوای امنیتی نه قوای دفاعی بود حمله ور میشه. با کمال تاسف تا جایی در نیروهای امنیتی مقصر هستند، به خاطر که در مرکز شهر و در بسیار یک موقعیت نزدیک خود ریاست جمهوری همچو عملیات سازماندهی میشه و همچو عملیات راه اندازی میشه. په همدې حال کې د اطلاعات او کلتور وزارت نشراتي مرستیال چې په دې مراسمو کې ګډون کړی پر مخابرات وزارت بری د باد د پرمختګ د دښمنانو کار په ګوته کوي. حمله به ای وزارت در واقع حمله به قلب مردم افغانستان، حمله به پیوندهای ارتباطی مردم افغانستان است. طبعا ما شدیداً این نو حملات محکوم میکنیم. د کابل د تیری ورځې برید په داسې حال کې ترسره کیږي چې په دې وروستیو کې د سولې په برخه کې هڅو د سولې د ټینګښت لپاره هیلې زیاتې کړې دي، خو د تیری ورځې برید د نږدې لسو کسانو ژوند واخیست او د هغوی د سولې هیلې له ځان سره یوړي. د روان کال په وري میاشت کې د الفات او خالد په نوم عملیاتو له امله 216 ولسي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د خورشید تلویزیون موندنه د دې ښودنه کوي چې د ځانمرګو بریدونو سربیره د چاودنو او نښتو له امله شاوخوا 110 ولسي وګړي وژل شوي او 115 نور ټپیان دي. طالبان، داعشیان او افغان امنیتي ځواکونه ولسي وګړو ته د اوښتې مرګ ژوبله عاملان بلل کیږي. خالد او الفت د هغه عملیاتو نمونه دي چې یوې امنیتي ځواکونو او بلې طالبانو د یو بل د ځپلو لپاره رهبري کوي، خو ولسي وګړي تل د دې بریدونو قرباني وي. پسرلی په هیوادونو کې د طبیعت د ښکلا فصل وي، خو په افغانستان کې د جګړو د زیاتوالي فصل وي. هغه جګړې چې د طبیعت ښکلا وي بدرنګې کړي دي. د نوي کال لومړۍ ورځ د کابل له کارتیسي څخه د دریو توغندیو په توغولو سره پیل شوه
او لغی وروسته بادغیز، فرا، غزنی، بدخشان، تخار و ننګرهار د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ د جګړو د زیاتوالي لیدونکي و. د سولې د هڅو په لړ او د سولې خبرو ته د طالبانو کینولو د هڅو په زیاتوالي سره د هېواد په 25 ولایتونو کې خونړۍ نښتې زیاتې سوې او کله ناکله د هېواد ځینې سیمې د طالبانو افغان ځواکونو ترمنځ لاس په لاس کېږي. د خورشید تلویزیون موندنې د دې ښوونه کوي چې په دې میاشت کې د بېلابېلو پیښو په پایله کې 110 ولسي وګړو خپل ژوند له لاسه ورکړی او نږدې 115 تنه نور ټپیان سوي دي، چې ډېری تلفات د هوایي بریدونو او د سړک غاړې د بمي چاودنو له امله رامنځته سوي دي. په هلمند، پروان او کابل ولایتونو کې د داعش او طالبانو په دریو ځانمرګو بریدونو کې د امنیتي او بهرني ځواکونو د تلفاتو تر څنګ 15 ولسي وګړو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی او 8 ولسي وګړي ټپیان سوي دي. په کابل، کندوز، کندهار، لوګر او میدان وردګ ولایتونو کې د 15 هوایي بریدونو په پایله کې 140 ولسي وګړو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 1 ولسي وګړی ټپي سوی دی. په ننګرهار، کابل، هلمند، لغمان او بغلان ولایتونو کې د 2 بمي چاودنو له امله 15 ولسي وګړو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 115 نور ولسي وګړي ټپین سوي دي، او دغه راز د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ په مخامخ نښتو کې 15 ولسي وګړو خپل ژوند له لاسه ورکړی او 3 نور ولسي وګړي ټپین سوي دي. موږ طالبانو له دا هیله لرو چې دغه بېګناه خلک، ماشومان، ښځې، دغه چسپکي دا د ناوریځي چې ټول عوامو ته ضرر دی. کې تلفات په هیڅ صورت موږ ته د منلو وړ نه دي. د جګړو له دواړو خواسه مو جدي خواهش دی چې د جګړې په مهال ملکي تلفاتو مخنیوی وکړي. خو مدني فعالین په هېواد کې په جګړه کې ښکېل لوري د بشري حقونو په نه رعایت تورنوي، کې متاسفانه از طرف مخالفین مسلح نظام افغانستان هیچ گونه رعایت را شاهد نبودیم و از طرف نیروهای حکومتی هم گاه گاه ما سردوچار شاهد تخلفات بودیم که اینا سردوچار تخلفات شده در سی عدول از قواعد حقوق بشر دوستانه بین المللی. لدی سره سم دا تلفات په داسې حال کې رامنځته کیږي چې د تیر کال دوری په میاشت کې 109 ولسي وګړو خپل ژوند له لاسه ورکړی وو او 225 ولسي وګړي ټپین سوي وو، چې د یادې مرګ ژوبلې سر لامل طالبان، داعش او د افغان او پاکستاني ځواکونو هوایي بریدونه وو. یو شمېر دیني علما وایي د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ له خبرو وړاندې باید اور بند وشي. د علماو چې د سولې مشورتي جرګې کمیسیون له غړو سره ناسته درلوده د سولې په تړاو یې شک څرګند کړ او زیاتوي نه ښایي چې له دې جرګې د وسیلې په توګه ګټه پورته شي. د دیني علماو مشورتي ناسته او د سولې مشورتي جرګې کمیسیون هغه عالمان چې د سولې مشورتي جرګې څخه د ګټه اخیستنې په تړاو دا ډول اندېښنه لري. رئیس جمهور لوی جرګې اعلان میکنه به خاطر صلح یا جرګې مشورتي هر چیز، ولی او طرف رئیس اجرایی تحریمش میکنه. یعنی یک عدم توافق، قبل از قبل باید توافق صورت میگرفت. دغه دینی علما وای اړینه ده د سولې غوښتنې ادبیات بدلون وکړي او د هر ډول خبرو اترو مخکې باید اور بند رامنځته شي. دغه الخالد او الفتح دي دواړه زر تر زر بند سي او د سولې لپاره د لارې هوارې سي. تر دې مهاله ډېر شمېر ټاکنیزو ډلو او سیاسي څیرو د سولې مشورتي جرګې جوړېدل تحریم کړي دي، خو د سولې مشورتي جرګې کمیسیون رئیس وایي په ځینو مواردو کې دوی ته سم اطلاعات نه دي ورکړل شوي او د دې ټاکنیزو ډلو د راضي کولو لپاره خبرې اترې روانې دي. در مورد تحریم مذاکرات جریان داره، کوشش جریان داره. ممکن که ما کوتاهی در معلومات رسانی داشتیم، در حصول اطمینانشان داشتیم. وړاندې لدې د سولې مشورتي جرګې د ګډونوالو شمیر 2500 تنه خوده شوی، خو اوس دغه کمیسیون دغه شمیر شاوخوا 3000 کسانو ته لوړ کړی. یکی چرا از 2500 به 3000 رسید؟ دلیلش ما خدمتان عرض کردم که 400 نفر از شورای ولایتی اضافه شد. اوس تر نه راتلونکو ورځو پورې شاوخوا 3000 کسان دلته د سولې خبرو اترو برخه لیک ټاکي، خو د دې ناستې پریکړې له اوسه له ځینو ننګونو سره مخ دي. ټاکل شوي د روانې اونۍ په پای کې د ولسي جرګې نوې غړې خپل کار پیل کړي. په پارلماني چارو کې د دولت وزارت وایي د ملي شورا پرانیسته او ولسي جرګې ته د نوې نوماند وزیرانو معرفي کول په روان کال کې د دوی مهمه کړنلاره ده. کڅم تر اوسه د ولسی جرګې د ټاکنو وروستۍ پایلې چې شپږ میاشتې وړاندې ترسره سوې په بشپړ ډول نه دي اعلام سوي، خو په پارلماني چارو کې د دولت وزیر د همدې اونۍ په پای کې د ملي شورا له پرانیستو خبر ورکوي. انشاءالله کې د 3-4 ورځې آینده شورای ملي ابتدا میشه، یعنی دورې 17 شورای ملي انشاءالله الا روز پنجشنبه یک روز پلس ماینس یک روز پیش یک روز پس
بخیر الا روز یک روز پنجشنبه افتتاح میشه. نموده ټینګار کوي چې د ملي شورا په پرانیستو د باور رای د ترلاسه کولو لپاره د وړاندې سو وزیرانو معرفي کول دي او د وزارت له لومړیتوبونو څخه دي. به مجرد افتتاح شورای ملی برنامه آشنایی شروع میشه و متصل به اختتام برنامه آشنایی زواتی که ضرورت به رأی تایید ولسی جرگره دارد انشالله از طرف وزارت دولت در امور پارلمانی معرفی میشه. پم دی حال کی دا کابل ولایت یو شمیر معترض نماندان په دې اړه داسې وای با اینا آمدن با تقلب با جل که آمدن یک ایده که پول دارن پیسې دارن امکانات دارن که به مو فکر کرد که شار خربوزه است هر کدام بیا پول بده یک رأی بخر بره داخل پارلمان نه نو پدی احساس باندې موږ د دې خلاف نه یو چې پارلمان د افتتاح نشي پارلمان د بشک افتتاح شي خو هغه د کابل په حق لګي چې کوم مشکلات دي به تر کابل راي د باطلو نه د ابطال نه بغیر بل لارې نسته ده دا په داسې حال کې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تر اوسه د وبش ولایتونو د اهلي ونودو وروستۍ پایلې اعلان کړې دي خو د کوچیانو د حوزې او د غراز د پاتې شپږ ولایتونو پایلې پاتې دي کوم مختل په دې اړه ټاکنیز شکایتونو ته د رسیدګۍ کمیسیونان هم له ځان سره ولرو خو له پرله پسې هڅو سره سره دوی په دې اړه څه ویلو ته چمتو نه سول د سولې په نوم د هلمند سیند دودیزه کلنۍ مشاعره جوړه شوه په دې مشاعره کې له بېلابېلو ولایتونو پیژندل شویو شاعرانو او لیکوالانو ګډون کړی و او د سولې په تړاو یې خپل شعرونه وړاندې کړل په هلمند سیند مشاعره کې دا د هغه تنکۍ ځوانانو ترنم دی چې له جګړې ستړي او په خپل ترنم کې د ټوپک ښودلو او سولې راتلو هیلې لري د بېلابېلو ولایتونو د شاعرانو په ګډون د هلمند سیند مشاعره تر ډېره سولې ته ځانګړې شوې وه دا هلمند ځای چارواکو له شاعرانو وغوښتل چې په خپلو شعرونو کې د سولې ارزښت بیان او خلک دغه الهي امر ته وهڅوي زما هیله د محترمو شاعرانو نه دا ده چې په دې اساس پړاو کې چې هیواد د سولې او جنګ خوا ته روان دی نو د سولې شعرونه دي چې د اتحاد اتفاق او ورورولۍ او دایمي سولې لپاره زمینه برابروي زیات پاملرنه وکړي دا شاعران لډلې شفیع الله بابور زهمو ویل چې تلې په خپل شعرونو کې د وطن او هیوادوالو راتلون کې په نظر کې نیولې دی خدای دا سیا من راوړي چې ملګری د شوجون دا بیا د کورت او غړي ډیر شدرمو ډک شیل بنده د مکتب زنګ د مړمشا زما غور زما هلمندا د معرفت ستوري د بلش د بولان نتر غور بندا وار په وار بټپی ولو پولیس نشې د غنمو د دې پورې غرل څنګه په نغمو به ویده کیږو په نغمو به راویښیږو ستړی شوي له جنګه ځوانه نور به وګڼه چې خو د ټوپکو د شپېلۍ نه راځئ نوې رڼا واخلو د دې ستورو سپوږمۍ نه وروسته د بېلابېل ولایتونو څخه راغلو شاعرانو خپل چمتو کړي شعرونه مشاعرې ته وړاندې کړل قتل عام وژل وژل دي دا خبرې دلته شته ژوند په اور کې تېرول دي دا خبرې دلته شته لارې ټولې دي اغزنې لارې ټولې دي اغزنې د انسان د تختونې د پښتنې ځای دې نشته که ګریوان شکې تر لمنې د خدای قهر را نازل دی بې ګناه کېږي وژنې هله دلته هله دلته هله هلته په یو وار وشوې چاودنې ته مزه کنه یاره زړه مې سم در سره ځي دا ستا د خورو زلف په رقم در سره ځي دا څوک ده چې ګېډې زلفې په ځان پسې راکاږي دا څوک د چې ګېډې زلفې په ځان پسې راکاږي دا څوک د چې د زړونو په حرام در سره ځي دغه شاعرانو خپل شعرونه تر ډېره د باد اوسنۍ حالات او سولې ته ځانګړي کړي وه چې پیغام هم په باد کې د تلپاتې سولې ټینګښت وه ما د لونګ تخم وغوښتې تا د بنګ راوړې یار ما سولې ته لېږلې وې تا جنګ راوړې د نور ولایتونو په څیر هلمند کې هم د تیر دیار له سبه او څلور اتیم کال راهیسې د هلمند سیند تر نامه لاندې کلنۍ دودیزه مشاعره جوړیږي چې پکې د هیواد له بېلابېل ولایتونو څخه لیکوالان او شاعران ګډون کوي اقتصادي خبرونه تر ځنډ وروسته اقتصادي خبرونو ته مو هرکلی کوم د هغول وړپړو حکومتي چارواکو او زورواکو برېښنا به پریشي چې له برېښنا شرکت څخه پوره وړي دي د برېښنا شرکت د شمیرو له مخې د لوړپړو حکومتي چارواکو سربیره د ولسي جرګې او شمیر غړي او پخواني جهادي شخصیتونه له برېښنا شرکت څخه څلور میلیارد افغانۍ پوره وړي دي
د برېښنا شرکت دا ویناو پر بنسټ د ولسمشرۍ ماڼۍ یو شمېر لوړ پوړي چارواکي د ملي شورا غړي جهادي څېرې سیاسي او قومي بانفوزه کسان او سیمه ییز قمندانان له یاد بنسټ څخه نږدې 4.5 میلیارد افغانۍ پور وړي دي او د 2 کلونو په تېرېدو سره د خپلو پورونو ورکړې ته چمتو نه دي. د برېښنا شرکت مسؤلین وایي په اوس وخت کې یو شمېر کسان له دې سربېره چې خپل 2 کلن پورونه نه ورکوي او د برېښنا د لینونو د پرې کولو مخنیوی کوي په ځینو مواردو کې د یاد بنسټ کارکوونکي هم وژلي دي. دا کسان لر کېږي چې ملی منافع ته ژمن نه دي، متاسفانه ځان زورواکی بولي، متاسفانه ځینې په دې کې پارلماني سیرې دي، په دې کې سیاسي سیرې شته، په دې کې جهادي سیرې شته، په دې کې دولتي سیرې شته، په دې کې محلي قمندانان شته. دغه کسان دي چې ډېر زیات متاسفانه دغه پیسې نه ورکوي. لبل لوري د پلازمین یو شمېر اوسېدونکو وایي له دې عمله چې په اوس وخت کې د برېښنا شرکت له زورواکو د خپلو پورونو د راټولونې په برخه کې ناتوانی دی، د برېښنا د لګښت پیسې د بېلابېلو میټرونو په لګولو سره پادي خلکو زیاتوي. هیچ فرد نمیتونه که فراتر از یک شهروند حکم بکنه. من فکر میکنم که تمام شهروندان افغانستان به یک سان باز پول گرفته شه و به گونه نشه که از کسایی که قدرتمندتر هستن یا زورمندتر هستن این پول نتونه گرفته و پول بر عام مردم باشه. من فکر میکنم یک جفای کلان برق مردم افغانستان است. شرکت برشنا می پول برق از زورمندا، از کسایی که بیش از میلیون ها دلار از شرکت قرضدار شدن از نو گرفته نمیتونه و دائما فشار بالا، یعنی غریب و غروه بیچاره مندازن. د برېښنا شرکت د مسؤلینو په وینا دې ته په پام سره چې د افغانستان برېښنا د سیمې له هېوادونو وارد کېږي د زورواکو له لورې د برېښنا د پیسو نه ورکړه د دې لامل کېږي څو برېښنا شرکت له یادو هېوادونو څخه پوره وړې پاتې سي چې په پایله کې به د افغانستان وارداتي برېښنا پرې سي. حکومتي چارواکي باید هرات ته د ننداره سفر پر ځای د سوداګرو او صنعتکارانو امنیت خوندي کړي. یو شمېر صنعتکاران وایي که څه هم تمه کېده چې د کورنیو تولیداتو په نندارتون کې حکومتي چارواکي د صنعتکارانو ستونزې په بنسټیز ډول واوري، خو هیڅ حکومتي چارواکي په دې نندارتون کې ګډون نه و کړی. د کورنیو تولیدي محصولاتو او لاسي صنایعو پنځم نندارتون د لاجورد لارې تر نامه لاندې د هرات ولایت د لرو پرتو ولسوالیو د سلګونو صنعتکارانو په شتون کې نن په دې ولایت کې پرانستل شو. په دې نندارتون کې د ښځو په ګډون په بېلابېلو برخو کې د صنایعو مالکانو خپل تولیدي محصولات په شاوخوا 180 غرفو کې نندارې ته وړاندې کړي. در این نمایشگاه حدوداً 180 غرفه از محصولات صنایع داخلی که در شرک صنعتی هرات و در قندهار و کابل مزار شریف تولید میشه شراک کردن. خو هغه څه چې په دې نندارتون کې د ولسمشرۍ ماڼۍ او د صنعت او سوداګرۍ وزارت د چارواکو نه ګډون په دې ولایت کې د صنایعو خاوندانو د غوسې لامل شوی. نمایشگاه امروزی ما به یک امید و آرزوی بسیار کلان آمادیم که مسئولین به اینجا حضور داشته باشه که درد صنعت، درد تجارت درک کرده بتنه. یک توقعی داشتیم که وزیر تجارت میماند خیلی بهتر میشود چون دراجه به کاران بیشتر کار ما نمایشگاه ما مربوط به زنا میشود. د ملي امنیت شورا سلاکار چې له 2 ورځو راهیسې په هرات کې دی وایي په پام کې ده په دې ولایت کې د صنعتکارانو او سوداګرو د امنیتي ننګونو د حل په موخه څو ناستې جوړې کړي. بسیار افتخار میکنیم که امروز تولیدات افغانی ما رو میبینیم. مشکلات تجاران رو میخواییم و صنعتکارا رو میخواییم بشنویم که چی هستن. اکثرشان شکایت دارن که تعرفه و امنیت و یک من مسائل دارن که میخواییم اونا رو از نزدیک بشنویم. دا په داسې حال که دا چه مخ کلده هم زن صنعتکاران ویلی و پا اروسته یوانیم میشت که دا کارخون سالور تن مالکان تخته ول شویدی او شاوخوا شپک تن نور یا گواخر شوی او یا هم تر فیزیکی برید لاندې راغلی دی. نړیوال خبرونه تر ځنډ وروسته. د سریلانکا په یو شمېر کلیساو او هوټلونو کې د چاودنو له امله 200 کسان وژل شوي او شاوخوا 1500 نور ټپیان دي. د راپورونو له مخې دغه بریدونه نن په شپږو چاودنو سره پیل شول چې کولمبو ښار کې 3 کلیساوې او 3 هوټلونه په نښه کړل. د سریلانکا چارواکو ویلي چې د وژل شویو کسانو په منځ کې بهرني وګړي هم شتون لري. تر اوسه هیڅ ډلې د دغو بریدونو مسؤلیت پر غاړه نه ده اخیستی. په همدې لړ کې د کاتولیکانو مذهبي مشر او د امریکې ولسمشر دغه بریدونه غندلی دي. د اوکراین اوسیدونکو نن په ولسمشرۍ ټاکنو کې د ګډون لپاره د رایو صندوقونو ته ولاړل.
د راپورونو له مخې اوکراین کې دویم پړاو ټاکنې په دا سال کې ترسره کیږي چې شونی ده ولادیمیر زیلنسکي چې کومیډین دی او سیاسي مخینه نه لري د ولسمشر په توګه غوره شي. نوموړی په لومړي پړاو ټاکنو کې له خپل سیاله مخکې و. د عراق سترې محکمې نن څلور کسان له داعش ډلې سره د یوځای کیدو او ترهګریزو بریدونو له امله په اعدام محکوم کړل. د راپورونو له مخې د عراق سترې محکمې په یوې خبر پاڼه کې ویلي چې دغه څلور کسان عراق او سوریه کې د بې ثباتۍ او ترهګریزو کړنو له امله په دې سزا محکوم شوي دي. عراقي چارواکو ویلي چې لس نور داعش جنګیالي هم محکمې ته ورپېژندل شوي دي. د سعودي عربستان ریاض ښار ته نږدې د پولیسو پر یوې پوستې د ناپېژاندو وسلوالو د برید له امله څلور کسان وژل شوي دي. د راپورونو له مخې بریدګرو نن د ریاض ښار په 250 کیلومترۍ کې زلفي ښار کې د پولیسو یوه پوسته په نښه کړې ده. د پولیسو په خبره ټول وژل شوي کسان بریدګر وو. اوس هم د هوا په اړه کلیز معلومات. خبرونو پای خاده و بریدیم.